هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم، او يا كسانو تاجي من نرولي عمل كوي بخبلا طريقا إنا عاملون، يقينا من قوم عمل كون كيو بخبلا طريقا. فدي آخر نيد واتوني كي دمكي دا مشركانو كي تاسو قد إسلام دعوت قبول نكو بخبل كفر باندي ولا رين سيدا تاسو بدي خبل كفر باني باتيشي من با إسلام باني باتيشي لقيامة بورز بالبطة لك. وانتظروا وانتظار كوين إنا منتظرون، يقينا من قوم انتظار كون كيو. ولله غيب السماوات والأرض، أو خاس الله لرا إلم دبطو خبر دسمان نود زمكدي، وإليه يرجع الأمر كله، أو خاس غتب وبسكي طول كارنا. فاعبده وتوكل عليه، نبندقك وداغا وزان اسمار باغباني، وما ربك بغافل عما تعملون، او ندير بستانا خبر داغ عملون ناجتا سويكوي. سورة يوسف دا مكي سورة او بديكي يوصل يولى سيتون يدول سلوكوغاني. فدي سورت کہ اللہ سبحانہ وتعالی خپل پیغمبر ته تسلی ورکي او دا غیر اشتنواله پکې بیان کړي، او سبحان الله سنجې د یوسف علی السلام حالو دغشن حال د چاو زمنګ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. یوسف علی السلام رونو سره حسد کو کویته گزار کو، بیا الله د کوینه د بچا کور ته بوتو، بیا په امتحانونو رالو دغې د لاسه جیل ته لاړ، بیا ول الله سبحانہ وتعالی بچایي ورکړه، ورونه ټول هغه ته محتاج شو. دغه حال د مشرکانو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په غار سور کې غیر کو، په مدینه کې به امتحانونه رالو، جهادونه او تکلیفونه رالو، الله ولا د مکې فتح ورکړه، د مکې د فتح نه بعد مشرکان رسول الله ته محتاج شو. لکه څنګه چې یوسف علیه السلام ورونه رالو، یې موږ معاف کړه، مشرکان هم یې موږ معاف کړه، یوسف علیه السلام خپل ورونه معاف کړو، رسول سم مشرکان سکلو اگه ماف کرو. اللہ تسلی ورکی مکی دور کے کم زمانے کی جو رسول سم پر مکی کیو دیر زیادی سختی پر رسول سم بیر آگے لے، اللہ سبحانہ وتعالی یہ سورت دارا لے گلو پاگا وقت کی چھے پیغمبر غم مکاو. اگر یوسف علیہ السلام تا سنگ سنگ چلو نا دا غصر وشو، فاللہ ہوئی چھے ما نخرا پاو نو دا کم جی نمی روچت کو کم جی تمی ورسو نی پیغمبر تا یواز جنی ای صورت مطلب دا جی پیغمبر تا یواز جنی زی تاثر ہے، او چی دا مشرکان با کم جی کم ساسر مقابلے کئی نزد دا دوی دا پارا سا دا طرف نزد کافی ہم دوی مقابلے تا. بسم اللہ الرحمن الرحیم ألف لام را الله علم دي تكوب معنى باني. تلك آيات الكتاب المبين دا آياتنا دا كتاب دي تيخ كارب بيان كي حلال وحرام شريعة وحدود تسلي أغطول بدي كي بيان دي وخكار دي خكار كتاب دي. إنا أنزلناه قرآنا عربيا، يقينا من نازل كرده دا كتاب قرآن عربي جبا. لعلكم تعقلون دا دي دا پارا جتاسو بسوچو كي قرآن الله نازل كرده عربي جبا كي ندلت دا فائدة دا سريا دا ساتي چه پا جبو كي غور جبا كم يولا اغا عربي دا. او دا باز قوم پرس دا قوم پرستیم گره یو دیسی گمراهی دا چی انسان بکورنه نوزی کنه،
ددن اللام يرشي وبيغمبر تم يرشي واخرت تم يسرخ بالقوم متيادي بس وطن پرستی او قوم پرستی دا گوڑے خطرناک مرض دی سید دا خپل قوم سر انسان محبت کولی شی دا خپل ملک سر محبت کولی شی خو پا حدودو کی دن نا قوم او وطن دا با دا اسلام پا مقابلہ کی نو ادرے دا با دا پیغمبر پا مقابلہ کی نو ادرے دا با دا قرآن پا مقابلہ کی نو ادرے بلکہ با کمزی کی چی دا دوی دا اسلام او دا قوم دا اسلام او دا جبی دا اسلام او دا وطن اختلاف راتو نو تب دا چا پا طرف ہی تب دا اسلام پا طرف ہی پا غزی کی با سلام چے پا قوم بانی پا وطن بانی پا جب او پا ملک بانی دامت پورس کامیابی آگا یدی اسلام دلہ سے ملاوی یدی دلہ سے نہیں ملاوی کم وطن سر تعلق ساتو کمی جبی سر نو دا بعض وطن پرس چی کمی او قوم پرس نو دی بس پا دقی کن خطی چی پختو جب دمر غور دا پختو جب دیسی دا پختو کتا و پختو برا دا نور قومون و لخبل و خبل و جب و سیبتو نکی خو صحیح خبر دا دا چی پا جبو کی غور جب اگا عربی دا او دا نور چی سمر جبی دی دا دی ببارک حس فضیلت ندیر آگره او دا عربی جبی فضیلت تو گورا قرآن پاکی نازل شئے دویم سا فضیلت تو دا رسول اسم جب آدھا درم پا یو ضعیف حدیث کی رازی چی رجنتیان و جب بکم ہے ہوئی اب عربی ضعیف حدیث خوب بکشتی گئے نا دا باز ہوئی ویلہ عدم علیہ السلام جب بکم ہے ہوئی پختو ہوئی عدم علیہ السلام جب ہوئی پختو سمدہ پختو دلیشی و دغخ کری و غر جب اوچھتا جب چلا قد عربی دا جب دا او دا خو بی دینی عام شوا دا دی انگریزان نخلق متاثر شو چی تاثر خبری کئی پا منز کی با اوکی بیکوز او دیٹ او دا قیسی با کئی تو بچو دت از سوئے منا خبری با کئی ایک دن با بکی دا شادو دا خینزیر دا اولاد دا جب با کئی شروع کی بدی بزان خی اللہ بندہ کے زان پی خی نبی اخو جبا چھتا دا قرآن ازدکا جبا دا پیغمبر ازدکا نمک بوئی چھوکا دا سڑے مسلمان دے پا خپل پیغمبر بانی مہین دے دا اگر جبا ازدکڑی دا اللہ پا کتاب مہین دے دا اگر جبا ازدکڑی دا نا دیو پا انگلیش پوری خطے او انگلیش جبا طول یو سو ٹکی دی گورے انگلیش جبا ازدکول دا بی انتہا آسان کار دی او دا اللہ پا توفیق سرا الحمدللہ دا ما تا ازداد اگر کزی استعمالو ما دیره نا خوز ما دا تجربه دا چی انگلیس جبا با طول جبا که آسان جبا دا یو سو تکی دی بس یو سو خواه پینزل شی ندی پینزل لس دی پینزل لسو سو نمونه دی دی پینزل لسو پینزل لس نمونه دی پینزل لسو با یو نومی یو شیبه لیکلی تا بجی دا ستا وی دا دیتا وی دا دیتا وی دا دیتا وی دا دیتا وی جبا دیسی تنگ جبا دا یو عربی دا یو شے بھئی داغی بشل نمونے دا یو بشل نمونے او دیزی کی دا شلو با یو نمی زکر یو کس دا خبر کولا یو حکیم و خیار سڑی وی کده چا سر مناظرہ کھینو پا عربی جبا کی کوا زکر چا عربی جبا دیرا فصیح دا نک پا یو زکر دا نخلاشی بل زکر را ٹنگوالیش او که دخپلی خجی سر خبری کینو پا فرانسی جبا کی کودا فرانسی جبا چی را پا دیکی چی سم قاری سر تبایی چی دیشتی را مینی محبت خبری کی چی سم قاری سم خب پارام لگینو تبایی چی دیشتی یو بسر دیوسو دی مینی محبت خبری کینو خجی سر دیسی خبری پا کائر او ایک کور کی چی کم خر ولادی که اگر پا وکینو بیو سر بنگلیش جبا کی خبری کودا زکی چی بلکو ولا ایسی خلقو دید انگلیش نیو غر جوڑ کلے و دا علا زمان پا امت کی دا خبر علا را دنشو چی کل زمان گا امت دا خپل قرآن نغافلشو دا خپل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نغافلشو او دا انگریزانو نو دا غربنا او دا یهود نصارو نو متاثرشو امان گا دانوی چی دا اولا جب ایز دا کولنا روای جایز دی خصوصا چی کل زورتی خوب بغیر زورتا دا دی ویل او پا دی بانیزان خوا دا مؤمن طریقہ ندا نغور جبا کم جبا شوا
أغدى ربي لا. نحن نقص عليك أحسن القصص من قبان وبتابان دير خست بيان بما أوحينا إليك هذا القرآن فدي وجاتي وحي شروك لدى من قتاتا ددي قرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين أجر كويت مخكد دين خام خادنا خبرنا دي كده واضح خبر ده كده رسول مصر علم الغيب نشتي ايه پیغمبر وي ده قرآن ده وحينا مخكد فنا خبرو كويتا تسبت نوا إذ قال يوسف لأبي كلتي يوسف عليه السلام بلار خبلتا يا أبت ايه بلارا إني رأيت أحد عشر كوكبا يقينا ما لدريدي يول استوري والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين أو نور أسبوع ما يولد الماء لرج ما تسجد كون كدي لا يخوب ولد يوسف عليه السلام وخبر لارته بيانك فدي وجه بيانك جي پلار لاله علم ورکړو بلدا چې ته پته وچی پلار دې په ما مهیندې نو ماته به د فائدې خبره خی فائدې دی چې پلار ته आवाज وکړو څومره په ادب او په احترام سره وي پلار زما نو دلته یو مسله پلار ته مخامخ نوم غسته ده پلار بې ادبی ده چې پلار ته आवाज کوي او ته نوم وایي احمد نوم احمد خالد ده بې ادبی ده پلار پلار دې ته څنګه دغه نوم هغه ته آواز کوي دغه په نوم باندې د دې سره یو مسله تعلق ساتي د پلار نوم اخیسته جایز دي د دواړو کې فرق دی ګورې ښه پلار ته نوم اخیسته د بې ادبي ده د پلار نوم اخیسته د جایز دي د دواړو باندې تاسو پوه شئ په دې فرق هسې تا ته یو سړی ستا پلار څه نوم دی زموږ د عباس بختانه چې ته د پلار نوم څه لکه بس د ټوپک ډز دې وګو حیران به شي ته به ګورې ما پسې ورځې یو کس راغی ما څه نوم دی او اسماعیل ما پورا نوم وای پورا دغه پلان نوم وی محمد اسماعیل ما پورا نوم پورا وی محمد اسماعیل خان ما د پلان نوم دی وزر وای پلان نوم ما پلان کوم ځای کې ما پلان دی پاکستان کې ما وای او ری خوینه نو دې درجه ورم ځان د کول نه دی په کار جو پلان نوم د سړی ته پوښتنه کوم د ما پلان نوم دی بلکې ک پلان مخامخ نه شي او داګه د نوم تذکره راشي په سجی کې او ضرورت ویل ویلو ته ضرورت شي نو ویل شي دغه سحر جنشت او په دې باندې ډیر دلایل دي د سیرت نه صحابه کرامو په دور کې دي شي وی نو دي کې سحر جنشتي خو پلار ته چې आवाज کې نو نوم بوت نه غي ادب یو نوم هغه ته ویل پکاري دا ته وی چې پلار یو له ستوري ما ولید او نور اسومي مي ولید الجاوي ما ته سجده کوله دي بلار وتوي قالوا يا بني ازو يا زمان دا دي چې بلار سره دومره نرمي خبرې کوي کنه نه بلار هم څوک دی او لسه تربيت ورکړي دا هم څه اخلاق دي اخلاق وي وي پړق دی ولاس نه نه خيږي کاغه وتوي چې بلار زمانو دی وتم وي بچیا دا باز خره زناوره الکا دې خوراشه او دې سي خبرې به کوي دې زوی ته چې دغه یعنی هغه ته دې احساس کیږي چې زما د پلر د دې په مخ کې زما هیڅ قدر نشته بدې پلر سره نه لګي د دې مور هیڅ قدر نشته د مور په نظر کې زه سپک یم بس د دې مور هغه قدر هغه مقام هغه د پسترو کې ولي نو چې ته څومره د خپل بچی سره خپل اخلاق استعمالې څومره ته دغه په مخ کې مهذب الفاظ استعمالې هغه بس ته احترام کوي بل بکور کې د دې الفاظ استعمالول په کاري چاګه مؤدبانه الفاظ بیا په دې بچو کې مدغه خوې راځي زویا یا بل دې سره احترام تکې شو دې الفاظ استعمال دي بعض کورونو کې دا کنزری خرا زناوره سپیا دې خوراشه اخو لړشه نه پويږي قمقلې دې ټول ورځ د قانونونو هغه ستکیږي بیا چې هغه کما شومنن په دغه کور کې دغه تربیته په دې
نمونو سروشي نجا غوي لويشي نغوي بيدق نمونو يو بلتوهي ودق دا غوي بيد طريقه وجوني نجي سنگ ما شراري زي كشراري تجي سنگ ماحول پا كور كي غواري دري ما شمرانو سنگ مستقبل غواري تا آغشا ماحول بوتا جوري ناغو تسوي ازويا لا تقصص رؤياك على اخوتك اي بچيا ما بيان وخوب اخبل رنو اخبلو تا فيكيدو لك كيدا نچل بجور كستاد بارا سچل إن الشيطان للإنسان عدو مبين يقينا شيطان الإنسان ده فارخ كار دشمن دي يعقوب عليه السلام التعبير بالكل خكارو أغطى بالكل التعبير خكارو چه الله سبحانه وتعالى بزما دي زويل اللوي مقام وركيو ده رونا ده رونا چه يهول استي أو اسمه مي أو نور سوق دي مورو بلار خپ دې دوړو کې بیا سپومې کمو ده نور کمیو ده نور پلار دې سپومې مور ده ولېږي چې پرانا کې کمیو زور اور ده پرانا کې ده نور زور اور ده او ده نور ده رانا ګره په سپومې لګي بیا په منګ لګي د شپې دا مې خبره ده ساتي د فائدې چې نور ډوب شي کنه نور رانا بیا په کم ځي لګي رانا بیا په سپومې لګي د سپومې رانا بیا په منګ لګي سپومې کوره د نور د رڼا چې تلری کې هیڅ پکې بیا نه وي بیا پکې خپل رڼا نه وي نو د نور رڼا په سپومې لګي بیا هغه سپومې رڼا د مخلوقاتو ته راځي هغه ته پته ولګېدي چې الله سبحانه وتعالی به زما دې زوی له اوچت مقام ورکوي نصیحت ورته دا وکړو چې زویه دا خبره چې ته د رڼو په مخ کې دې ونه کینو ځکه چې شیطان زورور دی القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا وكذلك يجتبيك ربك أو دغشان غركي بتال ربستا ويعلمك من تأويل الأحاديث أو بخيتات تعبير دخوبنو ويتم نعمته عليك او بربك نعمت خبل بتاباني وعلى آل يعقوب وبچود يعقوب عليه السلام باني كما اتمها على ابويك لك سنگي چي پوركڑے دے احسان بدوانو پلارانو ستا من قبل مخكي ابراهيم واسحاق ابراهيم واسحاق عليهم السلام دي څنګه نعمت چې الله ابراهيم عليه السلام له اسحاق عليه السلام له ورکړي زوی الله تعالی دې سي درکې او ابراهيم عليه السلام د يوسف عليه السلام سره دي نکړې اسحاق سره دي دیم نکړې نو ابراهيم عليه السلام چیرې دي مشر نکړې بیا به سي نکړې چیرې نه هغه اسحاق دي نو د اسحاق نه به يعقوب پیدا لري نو د يعقوب عليه السلام نه به يوسف پیدا لري يوسف عليه السلام کله چې رسول صلی الله علیه وسلم ته پوښتنه وکړه رسول الله عزتمن سره څوک دی عزتمن سره نو رسول صلی الله علیه وسلم ته څوک ذکر کو یوسف علیه السلام دی نبی دی زوی د نبی دی زوی د نبی دی زوی د نبی دی دنی نسب ته ګوره ټول پیغمبران دي ابراهیم علیه السلام بیا اسحاق علیه السلام بیا یعقوب علیه السلام بیا یوسف علیه السلام او د اسحاق علیه السلام بر رسول دی اسماعیل علیہ السلام دی شرف تا گورا سمرو چت انسان وی نپلار و تدوی چیزویا ما تا دی سخکاری چا اللہ با آغشا نعمت تال در کئی لکا سنگ چی ابراہیم و اسحاق علیہ السلام لور کرے ان ربک علیم حکیم یقینا رب ساپو حکمت والدی یدی دل اسد یعقوب علیہ السلام دی خپل جوی سر محبت خدیر شو مخکی نو سر محبت دیرو خو چې پته وته ولګېدې چې دا خوبې لیدلې دی هغه محبت یې ورسره ښه زیات شو.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين يقينا اشتبا قصة يوسف عليه السلام او دورونو داغا كبرتنا دا بارد تبوس كونكو إذ قالوا ليوسف وأخوه كلتي ويغوي خامخا يوسف ورور داغا رور داغا سوكتي بنيامين دالي دخبل رور دي أحب إلى أبينا منا دير خوخ دي بلار زمنتا زمنا ونحن عصبة وحال دا چه منغا مزبوطة دليو إن أبانا لفي ضلال مبين يقينا بلار زمنغا خامخا بسادق إخكار كده ساده سره ده نوز دغه دو سره محبت کی موږ سره نه کوي دغه مقلان په کار چې دوی په ځان کې هغه صفات پیدا کړی وی چې د کومو صفاتو د لاسه یعقوب علیه السلام د دې زامنو سره محبت کوي حدیث کې په کور کې یو زوی چې د مور پلار دغه سره ډیر محبت کوي دیندار خوش اخلاق خدمت کوي د خلکو نو د دې نور سره حسد پیدا کیږي حسد نه لري په کار بلکې دغه صفات په ځان کې راوسته په کار دي نن سبا خو چې له سره یو شی به سره محبت کوي ټول دین پیسې د سره به مزه کوه بیرې د سره نه اخلاق او نه د سره دین یا رب منې به وي دی به منې دوی ځان له خوی دی او ځان له د طبیعت دی جدا سړی دی دی وي جدا خود دی سره پیسې او چې دا پیسې دې ختم شي بیا هغه جدا سړی وي د ده په شان چې دی نو زما په دې بچو کې بدتمیزه انسان نشته صرف د دې د راسه چې پیسې ورسره نه وي نو دا خبره مې دې پورې کوله چې دغه د یوسف علیه السلام دا رونه چې دي په کار خو دوی له دا وه چې په ځان کې مچت صفات پیدا کړی وی په دې کې یو بله فایده هم ده چې بچي دا غواړي د بچو د ارمان چې زموږ د مور پلار موږ ټولو سره محبت کوي دا د بچو ارمانی اقتلوا یوسف اوجنی یوسف علیه السلام یو رای دار آلا او اطرحوه ارضا یا غزار کئی دے یو ازمکی تا دوی مرای دادا یخلو لکم وجو ابیکم وزگار بشی تاسو تا مخد پلار ستاسو بس کم سلی چی پا منز کی دیوال جوڑ شوید آقا بتی ختم شی وتكونوا من بعدي قوما صالحين او شيبة سور استددين قوم نيكان توبو بسو يا دا كار بو كو دين بعد بسي جلوكو توبو بسو قال قائل منهم اوي يو ينكيد دنينا لا تقتلوا يوسف موجن يوسف دا خبر مسينة دوي وجن يما وَأَلْقُوهُ فِي غَيَابَةِ الْجُبِّ او غزار کئی دے پتیارو دا کچکوئی کے یو کچکوئی کتا غواری او داگی اگر تیارو تا بے کسکو يَلْتَقِطُ بَعْضُ السَّيَّارَ اُچَتْ بَكِ دَلَرَ بَعْضِ قَافِلِ وَالَ سوک با تیری گی جو لازان سر بے بوزی ګوره کوی ته دې څه گزار کړی نه دی دا مخې ته راشي چې دې دې څه ونیو او کده ورته گزار کړو بلکې څه چلی وکړو رسۍ پورې تړلی او کته غاړې ته ډډې ته په دغه تیرو کې کېنولی و وایي چې څوک قافلې ولا راشي اوبه به راوچتوي دی به ورسره راوچت کړي کنتم فاعلین کی تاسو د کار کوونکي که کار کوي نو ګوره بیا په بسم الله وایي شروع کوي لاړو په پلار پسې اوس خو په څه طریقه باندې دا لکه راوسته غواړي که نه قالو وی دوی یا ابانا ای پلار زمنګا ما لک لا تأمنا علی یوسف څه چل دې تا لره چې باور نه کې په موږ باندې په بار د یوسف کې علماوی ښکاري د دې نه دیسې چې د مخکې نه دوی د پلار په دوی شکی وو
زکه جوړ د اړیکو ایتبه مونږ باندې یقین ولې نه کای خو ته سوي لې نه دي خو دې پلار دې بچو ته پته لري زم پلار مونږ باندې یقین نه کوي څه شر د دې په سترګو کې د مخ کې نه ښکاری دو و ان له لناصحون او یقینا منغا غلر خامن خیر خوایو زمون ضرور دي مونږ ورته د خیر خوایي سوچ کو ارسله معنا غدا يرتع ويلعب ولي قدي من سر سبا چي خوراكو كي اولوبي وكي دا سوي بندي ساتلي دا زن سرا من سر پريد صحابة ازاد شي دي نورا لکانو بشان بلوبي وكي بدن بيچاق شي صحابة ازاد شي خوراكو نبوكي وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ او یقینا من گدل رخا مخاساتن کیو من بخیر ساتو الله اکبر دا پلاری یعقوب علیہ السلام سعام سڑے خونے کنا پیغمبرون دینو تجربیم دیر زیادر دو وزرون پیش کو چی دو خبرو دلاس زیدہ الگتا اس تن پریدما قالو یا پلاری انی لیحزننی ان تذهبو بی یقینا زر خامخا خفکی مالر دا خبره چی بوزی تاسو دے زمانا اول خبر دا دا چی زمان زلی نکی زنی چی بس دا زوی زمان سر ناس همیشه یوسف علیہ السلام مان سر نوی دوی ما خبر سر اللہ اکبر و اخاف و ان یاکوله الذیب او یریگم چی بخری دلر شرمخ وأنتم عن غافلون أو تأسبا ددن غافلين فلار مورا ميشا دا اغا بچي سوچ دير كي چه دا غوية اميدونه ديزي كي يعقوب علیه السلام خوب او ريدل پتا جزما دي زويلة باللده وچت مقام ورکي نو زائه كولو تين بري كدولة ورکم او دوی زائه كي چرت نو دا غشان کم بچے چی دا مور پلار سر اوچت کی با دنیا کی او یا با دنیا و پا آخرت کی نو مور پلار دا دی بچی با دیر خیر ساتھی وی چرت دے زمانگ نزائی نشی زکی زمانگ دا عزت سبب دے اللہ دا دل ایسا وی پا مانگ برکتون را ہو رہی دا دل ایسا اللہ وی مانگ لعزتون را کری قالو یا غوی لئینک لہو الذیب کچری و خوڑو دلر شرمخ ونحن عصبا ومنگ مضبوط دلیو انا اذا لخاسرون نیقینا من بادغ و خامخا توانیانیو داوی تس خبری کے منگا لس کسانیو لس پا دی لسو کی با شرم خرازیو دے با خوری منگ بناسیو دیسی نیشی کے دے فلما ذهبوا بی نو هر کله چې بوتو دوی هغه رواني کوم پلار غریب غلې پاتې شو نو زه سیده وي چې تاسو خیر ساتئ یو بوی سي الله وي رواني کو واجمعوا او کله کې اراده وکړه ان يجعلوه في غيابه الجب چا چې بدل را په تیرو د کچ کوي کې په پخې اراده راوتی اسی زلون ایڈیر سخو گو رہے چی دا رور دوی دن سر روان کرد آگا بودا پلار نے پدی بانے راو استو چی منگ سر بلوی بیو کی بعض مفسرون لکلی دوی کرد چی سنگ دی یعقوب علیہ السلام دستر گنے جدا کو نو پدی لارکی پا وحلو بی شورو کرد اور دی پدی او سپکی او کنزلی او اگو ما شو دی طول نکشب ناغو سر غلی روانو وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ أَوْحَيُوا كَرَمَنْغَ يُوسُفَ عَلَيْهِ السَّلَامَ أخو ما شون ده سنگ وحيو توشوا إلهام زرك وتا الله ده خبر واچولا لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَذَا خَامَخَا خَبَر بَوَرْكِ تَدُوِيْتَا يَوْرَزْ بَدِيكَر يَوْرَزْ بَخَبْرِيْتَا چِتَا سُدَا كَار كَرَو وهم لا يشعرون ودي بنبويگي بدوی د قشن کاروک یوسف علی السلام یو کویت اور کوزکو وجاءوا اباهم عشاء يبكون اور ال دوی پلار خپلتا پما سخوتن کی چی جړلی
هغه چې څنګه ویلو چې الکان جالي نو بس داغه زله خراب شو. دیو ته سوی قالو دیو ته وی یا ابانا ابلار زمنگا انا ذهبنا نستبق یقینا منگلالو مند موالی وترکنا یوسف عند متاعنا او پری خود دیو منگ یوسف علیہ السلام دخل سامان سر فاکله الذئب نخل وغلر شرمخ اقیر وکنه پلاری ویلو زیریگم دی بتا سونه شرمخ بیدنو اخری وی منگ خلوبی کولی مند موالی دتا منگوی جی تاوڑکی تکین دا سامان سر چرالو شرمخ وڑلی وما انت بمؤمن لنا او نیت باور کون کے پا منگا ولو کننا صادقین اگر کیو منگ رشتینی پس هم بانیم پو دیزه که بگی دا خبر پا مخه کئی وی تا پا منگ یقین نکه نا دا کم سلی چی دوکبازی دروغ جنی غلی دی اسی یری معمولی کرس کرسیو شی دوی چی دا زمان خبر روانه وی اگه سلی سخی پت کرده نو چې کوم چې به دولی دوه لاړ به وي تاسو څه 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 کوي او به خپلې خبرې کولې خو دا په شک شو کې چې دا غسخي هغه باس کوي نو دوی له ځان نه وي ته زموږ خبرې نه مني موږ ته پته ده وجاءوا على قميصه بدم كذب او راوړه دوی په کمیس دغه وینه د دروغ یوسف علیه السلام یې کمیس ویسته نا کمیسی دیدن سرولو سیجلی کرده یو چیلی یا یو بیزی را لکلی ده او دا کمیسی داغا پا دی وینو که بسور کرده ده وی داغا دا کمیسی داغا پلارو تسوی قالو یاغا بل سولت لکم انفسکم امرا بلکه خیست کرده تاسو تا نفسو نستاسو یو کار سا چل خو کوی تاسو ځکه چې دا کم شرمخ دی چې د روح کمی شي ویستو ورته سړی په دې دروغو کې پساو شي کمیس خدا سراوړو په وینم سور کړی هم دی خدا کېدی شي چې داسې روغ کمیس پاتې شو دې خبرې ته دوی سوچ نه وتلی پلار به پوه شو چې دوی څه چل کړی خو مؤمن د هغې دا خبره یي فصبر جمیل نو ښایسته صبر ما سره لایق دی بس صبر به کوم نه والله المستعان على ما تصفون او دلنا بمرست غختليكي ومقابل داغسكي چي تاسوي بيانوين هلا بزم مرستوكي وجاءت سيارة او رالي وقافلة ده الشام دي طرفني وقافلة مصر تروانا فده كوي باني تيري ده فارسلوا واردهم نولي قوي مشكي خبل تجولوا برا ولي غي ولي فادلا دلوا نزورن دكرا بوق خبل لو خي جي سنگ ورنه يسو بوقه كو زكرا يوسف علیه السلام بوري ونخد قال يا بشرى وي زريده هذا غلام دخو يو ولك دي واسروه بضاعة او پتكو اوي يوسف عليه السلام ده پار ده تجارت خرس بيكو بچا باني ودود سبب ترجي سمرا قيمتي انسان تاسورا غسته والله عليم بما يعملون او الله بود باغسا چی دوی کئی هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا